تازه خبر د ملي دفاع ځوان وزیر مولوی محمد یعقوب مجاهد چې همیشه د هیوادوالو زړونه ګټلی تازه بیا د افغانانو زړونه خوشحاله کړل. مولوی محمد یعقوب مجاهد د 9 اگست او 28 د زمري چې د انګریزانو څخه د ازادۍ اخیستلو لورځ سره سمون خوري د دغه ورځ د لمانځلو لپاره خاص تدابیر نیولې دي. مولا محمد یعقوب مجاهد محمد اشرف غنی ته ځانګړې بلنه ورکړل ترڅو هیواد تراسي. دا چې مولا یعقوب څنګه د 9 اگست د ازادۍ ورځ د لمانځلو تدابیر نیولې او اشرف غنی ته څه ویلي بشپړ حال را سره هم د غروانه ویډیو کې کتلای سي. سلامونه قدر منو لیدونکو، مشال پریس یوټیوب چینل ته مو هرکلی کوم. دا نظام د ټولو افغانانو نظام دی. راسی افغانستان دا زموږ او ستاسو د ټولو ګډ کور، دلته آزاد خپلواک او د عزت ژوند وکړي. که مشر وي که کشر وي، که د افغانانو قاتل وي، که ظلمونه کړي وي، که وحشتونه کړي وي، که غلامي کړي وي، که د یرغلګرو جاسوسي کړي وي، نن ورته عفو ده او کولای سي چې په افغانستان کې عزتمند ژوند ولري. دا یو ښه زمینه ده چې مساعده سوې ده د هر افغان دپاره. نور باید نه خپل ځان و هلاکت او بربادۍ ته واچوي او نه افغانان د ناخوالو او مشکلاتو سره. مولوی محمد یعقوب مجاهد اشرف غنی او د هغه کسانو ته وایي راستانه سي هیواد ته، لکه څنګه چې دا هیواد زموږ دی دغه ډول ستاسو هم دی، راسي د دې هیواد په آبادولو کې مرسته راسره وکړئ. نور د هیچا په خوله مه غولیږئ، نور د جنګ فکر له ذهنه وباسئ، نور د بې وفا دښمن په ملاتړ یو ځل بیا خپل هیواد مه ورانوئ. راسئ د اسلامي او شرعي نظام تر چتر لاندې ژوند او همکاري راسره وکړئ. موږ د انتقام او غچ اخیستلو سوچ له فکره ایستلی، تاسې هم باید له ذهنه وباسئ. د هیواد د هر دښمن د مقابلې په وړاندې لاس راکړئ. د ورورولۍ په فضا کې د آرام ساه واخلئ. دا په داسې حال کې ده چې څه موده وړاندې په کابل کې د طالبانو سرچینې رسنیو ته ویلي وه که غني موافقه وکړي موږ به د اقتصاد او مالي وزارتونه سره یو کړو او هغه ته به کابل ته د وزیر په توګه بلنه ورکړو. په دوبۍ کې د ولسمشر د دفتر سرچینې وایي یو مهم پیغام را روان دی. شونې ده چې دا به ملت ته د ده وروستی پیغام وي. شاید ولسمشر محمد اشرف غنی هیواد ته ستون سي. همدارنګه دې ته ورته د اسد 28مه په هیواد کې عمومي رخصتي اعلان سوه. د افغانستان اسلامي امارت په افغانستان کې د اسد 28مه د افغانستان د خپلواکۍ ورځ عمومي رخصتي اعلان کړه. د دوی د کار او ټولنیزو چارو وزارت سرپرست مولوی عبدالحنان عمری په یو مکتوب کې ویلي چې یاده رخصتي د انګریزانو څخه د افغانستان د خپلواکۍ د اخیستلو پر اساس ترسره کیږي. طالبانو تیر کال هم د خپلواکۍ ورځ ولمانځله. قدرمنو لیدونکو، د ویډیو له کتلو منړۍ مننه. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبري مطالب لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو، ښه وخت، ښې چارې. د الله پامان.